او یو هم ښې خاطرې جوړې کړئ. هیڅوک شتمني قبر ته نه وړي. ما لږ مخکې یو موټر ولیده چې هدیرې ته یې جنازه روانه کړې وه. په آخر کې موږ ځان سره یوازې د ژوند په اړه ښې خاطرې او خپل عملونه وړو. دا هغه شیان دي چې زموږ ژوند ته یې ارزښت ورکوه. پر دې اساس به زه د پیسو ټولولو په ځای هغه کارونه کوم چې ما ته خوږې خاطرې او زما ژوند ته ارزښت ورکړي. زه په دې پوه شوم چې د ژوند ښایسته خاطرې له ډېرو ساده شیانو جوړیږي. زما د لور بیانکا لومړی پل اخیستل، زما د زوی کلبي د نوي کال لومړی کنسرت، یعنی په هغه ورځ یې چې سندره ویله خپل پلار ته یې په ډېر ویاړ لاس خوځاوه، هغه ورځ چې زموږ کورنۍ پکې باران ته فوټبال وکړ، او هغه شپه چې موږ چمن کې تر شنه اسمان لاندې کباب پوخ کړ. ټیل کارنګي لیکلی، د انسان طبیعت یوه لویه غمیزه دا ده چې موږ ټول ژوند ختمولو ته لیواله یو. موږ ټول له اسمان پورته د جادویي ګلابو په ارمان یو، خو د خپل کور په چمن کې لشته ګلابو هم دا نن ورځ خوند نه اخلو. له وړو شیانو په خوند اخیستو پوه شئ. ښایسته خاطرې به تر هغو وسایلو زموږ ژوند ته ډېر ارزښت ورکړي چې موږ ورپسې ټوله ورځ ورک یو. ایما ګولډن مین وایي، زما په غاړه کې تر الماسو پر میز ایښي ګلان ډېر خوښیږي. یو او یو هم غندنې بس کړئ. مخکې مو هم وویل چې ګیله او غندنه اسانه ده. د نورو خلکو د غندلو عادت اسانه دی، آن د هغو خلکو چې موږ ورسره ډېره مینه لرو. موږ د خلکو د خبرو په بڼه او د خوراک په بڼه نیوکې کوو. موږ د خلکو د هر دقیقې جزئیات کرو او په وړو وړو مسایلو کې غلطۍ او تېروتنې راوباسو. خو موږ چې پر څه شي تمرکز کوو هغه وده کوي. که موږ د یوه کس په همدې کوچنیو نیمګړتیاو تمرکز کوو، نو دا به زموږ په ذهن کې ورو ورو وده کوي، تر دې چې دا به بیا په هغه کس کې لویه ستونزه ګڼو. تاسو په داسې نړۍ کې ژوند غواړئ چې ټول خلک ستاسو په شان چلند وکړي، ستاسو په شان ښکاره شي او ستاسو په شان فکر وکړي. که داسې وي، نو دنیا به سخته زړه تنګي شي. که خوشحاله، سوکاله او آرامه ژوند غواړئ، نو په دې پوه شئ چې ټولنه په همدې توپیرونو شتمنه ده. زموږ ورتهوالی، زموږ اړیکې ټولنې او هیواد نه لویوي، بلکې زموږ توپیرونه یې لویوي. نو تاسو چې په نورو خلکو کې د نیوکې او نقد لپاره شیان لټوئ، د دې په ځای ولې د توپیرونو درناوی نه کوئ؟ زیاتره وخت موږ نورو ته ګوته نیسو، خو ځان ته ګوته نیول تر نورو ډیر اړین وي. نو غندل او نیوکې بس کړئ. په نورو کې له بدلون لیدو مخکې چې شیان څنګه دي همداسې ومنئ، او د خپل کار کولو او په ځان کې د بدلون راوړلو مسؤلیت واخلئ. دا د انساني کرکټر ازمایلو تر ټولو باوري کاڼی دی. ایریکا جونګ وایي، خپل ژوند په لاس کې واخلئ. څه به وشي؟ دا به وشي چې د ملامتولو لپاره به څوک نه وي. درې او یوم ورځ ژوند وګڼئ. ایمرسن وایي، شپې او ورځې داسې ځي او راځي لکه له لرې ځایه چې یوې مېلمستیا ته مخپټې مېلمانه راشي او هیڅ ونه وایي. او که موږ د دوی سره راوړې ډالۍ ونه کاروو، نو هم داسې غلي به یې له ځان سره یوسي. تاسې چې ورځې څنګه تېروئ، ژوند به هم داسې کوئ. موږ په دې فکر تېروتای شو چې نن ورځ تر راتلونکو نورو ورځو ډېره مهمه نه ده، خو ښه ژوند د همدې ښو ورځو تسلسل دی، لکه ښایسته میل چې د ښایسته ملغلرو له یو ځای کېدو څخه جوړیږي. هره ورځ مهمه ده او د ښو پایلو په کیفیت خپل اغیز لري. تیر وخت تیر شوی او راتلونکی خیال دی. نن ورځ درته پاتې ده، پانګونه پرې وکړئ. ژوند تمرین نه دی، تللي فرصتونه لږ راګرځي. هوډ وکړئ، د ژوند جذبه پیدا کړئ او ژمنه وکړئ چې همدا جذبه به راتلونکو نورو ورځو ته هم انتقالوئ. زیاتره خلک وایي چې ژوند په میاشتو او کلونو کې بدلیږي. زه دا نه منم. تاسې ژوند په یوه شیبه کې بدلولی شئ. د زړه له تله دا پرېکړه وکړئ چې ښه او ډېر ژمن انسان به یاست. میاشتې او کلونه بیا په دې لګیږي چې تاسې خپله دا پرېکړه عملي کړئ.
د ژوند بدلولو تر ټولو غوره پریکړه دا ده چې د ژوند هر شیبې ته به ارزښت ورکوئ او ژوند به پکې کوئ. د ګولف لوبې مشهور لوبغاړی بین هوګن ویلي، که د ژوند له لارې لرې شوئ نو ګلاب باید بوی کړئ، ځکه تاسو یوازې یو ځل لوبیدای شئ. دریاو یوم، ذهني همغږي رامنځته کړئ. نپلیون هیل په خپل کتاب فکر وکړی او شتمن شئ کې لوستونکو ته یو نصیحت کوي چې که په ژوند کې ښه کول او د خپلې خوښې شیان ترلاسه کول غواړئ، نوموړی فکر مغزي اتحاد داسې تعریفوي: د یوه مشخص هدف لپاره په دو یا ډیرو کسانو کې د پوهې او هلو ځلو همغږي. هیل زیاتوي، دوه ذهنونه په یوه همغږي روح کې تر هغې نه ځایږي چې تر څو یوه دریمه نامحسوسه قوه رامنځته نه شي، چې ښایي دا قوه د دریم ذهن سره نسبت ولري. زه چې کومو خلکو ته شخصي روزنه ورکوم او یا ورسره په سیمینارونو کې ګورم، راته وایي چې موږ په شخصي او مسلکي ژوند کې د پرمختګ او لاسته راوړنو لپاره متفکر مغزي اتحاد جوړ کړی. په دې کار یې نه یوازې د شخصي ملاتړ شبکه او ښې ملګری رامنځته کړي وي، بلکې تخصصي پوهې او هغه پریمانه حکمت یې هم ترلاسه کړی چې پخوا یې ورته لاسرسی نه درلود. د دې کار لپاره درې څلور داسې کسان پیدا کړئ چې تاسو ترې زده کړه کولای شئ، او د دوی سره یو ځای بیا د نورو ډلو سره هم یو ځای کیدای شئ. اتحاد شریکي ګټې دي، نو تاسو چې د څومره ترلاسه کولو تمه لرئ د همدومره ورکړې وړتیا هم باید ولرئ. خپل اتحاد فکر ملګرو سره په اړیکه کې شئ او په اونۍ کې د یوې ناستې تابیا وکړئ. که ناسته مو سهار وختي وي نو په غړو به د ژمنتیا ټینګار ډېر وي. د ټیکنالوژۍ د پرمختګ له امله اوس له هر یوه سره جلا جلا لیدل اړین نه دي. ټیلیفون، کنفرنسي، الکترونیکي اړیکې او حتی فاکس هم کارولی شئ. د راټولېدو په وخت کې په خپلو شته ستونزو بحث وکړئ او د غړو نظر پرې واخلئ. د بریالیتوب په هغو اصولو او د ژوند په هغو درسونو بحث وکړئ چې د هغوی اغېزناکي ثابته کړې وي، او هغه لارې هم شریکې کړئ چې ژوند پرې متوازن او بشپړ کیږي او باطني آرامتیا رامنځته کوي. د دې اتحاد رامنځته کول به نه یوازې د ژوند په اړه پوهه درکړي، بلکې سات به مو هم ورسره تیر وي. څلور اویوم، هره ورځ خپل چلند وټاکئ. بې ارادې ژوند اسانه دی، لکه پاڼه چې باد هره خوا یوړه، اوبو هره خوا روانه کړه، خو د ښه ژوند جوړولو لپاره باید تاسو ارادي په احتیاط او په پوره شوق ژوند وکړئ، او دا ژوند باید د نورو د پریکړو او اصولو پر ځای په خپله خوښه اصولو وکړئ. اصلي ستونزه دا ده چې له ډیر کار سره بیا هم ژوند پر تاسو عمل کولی شي، او تاسو به ګورئ چې ورځې اونیو ته وځي، اونۍ میاشتو ته وځي، او میاشتې بالاخره کلونو ته رسیږي. خو له ما سره یوه حل لاره ده. ما ځان د خپل چلندونه ټاکلی او چلند کوډ مې جوړ کړی. د درې پاراګرافونه دي او زما ارزښتونه، لومړیتوبونه او هوډونه پکې راغلي دي. دا ټول ما په ډیر فکر ټاکلی او زما د ښه ژوند لپاره اړین دي. مثلا لومړی پاراګراف وایي، په څلورویشت ساعتونو کې به زما هوډ دا وي چې دا ورځ ونمانځم، ځکه دا یې ارزښت لري او په هره شیبه او دقیقه کې به یې ژوند کوم. په راتلونکو څلورویشت ساعتونو کې زما د ژوند د ایجنډا مخته وړلو او د میراث د بشپړولو لپاره ډیر څه کیدای شي، او هیڅ ستر انسان خپل ارمانونه ځان سره ګور ته نه دي وړي. زما کوډ زما تر ټولو ستر ارزښتونه او ژمنتیاوې روښانه کوي، او دا زما د کورنۍ او زما د ټولنې اړوند دی. زه چې سهار کې ځان تازه کوم نو خپل دغه ورځنی کوډ یو ځل لولم. دا ماته هغه شیان رایادوي چې ډېر ارزښت راته لري، او ماته خپل لومړیتوبونه رایادوي. دا لومړیتوبونه د ورځې په ګڼه ګوڼه کې ډېر ژر هیریږي. زه چې د ورځې خپل کوډ ولولم نو انرژي واخلم، ژمنتیا مې په وجود کې پیدا کیږي، او نړۍ ته د یوه نوي تمرکز او لیدلوري سره ورځم. که تاسو کوډ جوړ کړئ هم دا ګټه به در ورسوي. پنځه اویوم، فکر ښه کړئ ژوند به ښه شي. البرت کامو لیکلي، کړنګ ژمي کې پوه شوم چې ما کې دننه نه ماتېدونکی اوړی و.
تر څو چې موږ داسې سختۍ سره مخ نه وو چې په ذهن مو فشار او په زړه مو درد رانه وړي، تر هغې نه پوهیږو چې څومره قوي یو او څومره زغم لرو. موږ بیا هلته پوهیږو چې زموږ د ژوند په لاره کې لویو خنډونو سره سره هم د مبارزې همت او حوصله لرو. زما له وینا وروسته راته زیاتره خلک راغلي او خپلې ستونزې او سختۍ راته ویلې دي. ځینې راته د خپلو کارکوونکو د ناڅاپي ستونزو خبره کوي، ځینې د باطني تندې خبره کوي او په کار کې د ښه والي په لټه وي. ځینې نور بیا رانه دا پوښتنه کوي چې په ژوند کې به توازن څنګه راوړي. زه ورته هر ځل ځواب په همدې یوه درس پیلوم چې د ژوند ښه کولو لپاره باید لومړی فکر ښه کړئ. مشهوره وینا ده، نړۍ موږ هغسې نه ګورو څنګه چې ده، بلکې هغسې ګورو څنګه چې موږ یو. زموږ انسانانو یوه لویه ښېګڼه دا ده چې هر ډول سخت حالت په ډېر قوي او روښانه ډول تغییر او تعبیرولی شو. ځناور دا کار نشي کولی. زموږ انسانانو یوه لویه ښېګڼه دا ده چې هر ډول سخت حالت په ډېر قوي او روښانه ډول تغییر او تعبیرولی شو. ځناور دا کار نشي کولی. دا کار یوازې موږ انسانان کولی شو او زموږ د انسانیت یوه برخه ده. د خپلو احساساتو په اړه حالت ملامتول هسې ځان تېر ایستل دي. هر ستونزو سره د مخ کېدو پر وخت باید دا زړه ولرو چې د دې حالت په مقابل کې خپل مسؤلیت ومنو او پر خپلې دې وړتیا وپوهیږو چې موږ له خپلو ماتو او ستونزو ګټه اخیستی شو. په ژوند کې لویه ستونزه د ژوند لویې ګټې په ګوته کوي.